هر څوک به په مرګ باندې پناه شي دې کې شک نشته او هغه به ژوندي وي چې په زړونو کې ژوندي اوسي او ژوند یې ابدي شي په پیړو پیړو هېرېږي نه او ځینې ځینې خلک په ذهنونو کې خوندي اوسي او یو شعر بل چې که لوی ډاکټر شي یا مفتی شي نه څه که انجینیر یا ساینسدان جوړ شي او د علم زور به د اله ومنم د هر څه مخکې چې انسان جوړ شي اوس کتاب خو ما ته اوس میلاو شو او ډاکټر صاحب پروګرام و دی له مې ځان راورساو نور راته کتلی مې لا نه و خو دلته کې یو ځای مې پکې کتلی دی دا مې خوښ شو نو ستاسو سره شریکوم څه بل شان راته ښکاره شو یو نظم دی چې ډاډ د ډاډ په نوم یو نظم دی چې ډاډ ډډ زړه له ډاډ دا څه کړې ډډ زړه له ډاډ دا څه کړې ډډ زړه کې ډډ دی د ډنډارو مچو ډډ زړه کې ډډ دی د ډنډارو مچو ډاډ چې د ډډ په ډډه وبلسیږي ډاډ چې د ډډ په ډډه وبلسیږي ډنډارې پارې شي چیچل شروع کی او د ډډ زړه نه شنه ډډوزه خیږي د ډال توان نه لري دا ډډ زړګی بیا نو ځکه ته د ډاډ ډزې په ډډ زړه مه کوه ته د ډاډ ډزې په ډډ زړه مه کوه ته د ډاډ ډزې په ډډ زړه مه کوه ډېر ښایسته خیال دی ډېر مزیدار الفاظ استعمال کړي دي ناڅاپه مې دغه ځای ناست وم دا مې مخې له رالو او زه به تاسو سره دا کشران ناست دي یو څو قطعې به سره شریک کړم وخت کم دی خو څه روماني دي او څه دغه دي عبدالمعبود صاحب کومې نو روماني به ښیي که دغه نو هغه داسې دي چې د تیرې تاثر د زړه آینه دار وي که ته هیڅ نه وایې یاره زه پوهېږم او ستا د مخ د کتاب هره صفحه لولم د وړې وړې خبرې نه خبرېږم او ګرانه یاره څنګه به مې یاد نه یې څومره احسانونه دې راپورې دي او ته د نورو خلکو غوندې چرته یې او که نو دا ستا خبرې نورې دي او ډاکټر سیماب صاحب ته دا شعرونه ډالۍ چې ټولې خوشحالۍ جانانه ستا شولې ټول غمونه راکه زه یې وړی شمه او غم دې کړم بلد د هر ستم سره اوس په هره ګرانه لاره تلی شمه او بیا چې نه یمه نازونه به دې څوک وړي په وړو خبرو مه مرورېږه او د زړه ورته مې نه لټ شته نه کونډه شته بې تپوسه زه راځه پکې اوسېږه او بیا یې په کجلو سترګې تورې کړې ګوره انحراف یې د قانونو کو او ځان چې سنبال پای نه کې کړو ربه ستا تخلیق کې بدلون کو او ته مې یار نه شوې ټول کلی مې دشمن شو دا ټوخیره باندې راځي نو ته مې یار نه شوې ټول کلی مې دشمن شو عجیبه غوندې عمل لا سره وشو او د ټول عمر کړاوونه مې سینې وړل د شیطان په شانې چل لا سره وشو او چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د چړو په څوکو درشم او ته چې ما پخلا کوې څومره مزه کړي کله کله درنه ځکه مرور شم او په سترګو کې ټوله قصه تېره کړه او لاړه خبره یې په چپه خوله برسېره کړه او لاړه او ما هیڅ ویلی نه شول لکه بوت ورته ولاړم زما نه یې زما خبره هېره کړه او لاړه مهرباني او د مودونه مې په ذهن را سواره دي ستا یادونه دي که سم سړي خواره دي او زما ذهن یې څه داسې منتشر کو لکه څنګه چې پښتانه خواره واره دي او دې کې شک نشته چې ډېر را باندې ګرانې قرباني دومره درنه کولی نه شم او کله کله به د خیر دی خبر اخلم خو ډېره ګرمه یارانه کولی نه شم او زه مینه ویشم خو د بل نه مینه هم غواړم چېرته چې مینه نه وي هلته کې مې زړه نه لګي او په هغه ځای کې ناسته نه کومه ساه مې وځي چې په چا ښه نه لګم یا را باندې ښه نه لګي او اخري قطعه ده چې ستا د نازونو اداګانو لوګی ستا د نری نری خندا به وشم
او د ژوند نه ځکه مزې اخلم چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به وشي. ډېره مننه.